ما یکون عالم دے سبا بچ کی گی دام اللہ تا پتا پرون چشوی دی داهم اللہ تا پتا لکنا کرون کالا مخی چشوی دی ہم چاہتا پتا دا لکنا کرون کالا پس بچ کی گی ہم چاہتا پتا دا اس دا قرآن ندلاری کے دلو کو وجہ مختلف قسم ملیانو دا پیدا کی دلو کو وجہ من ملیان چیو کہ دیشی زمان دا درد دل خبرہ ملیانو سرطا کزشی اللہ دیو کی چی کزشی اللہ جل جلالہو بنی آدم ندا غواری چی تزما بند جوڑ شا دے چا بند جوڑ شا دے اللہ بند جوڑ شا دے چا بند جوڑ شا پروردگار عالم چی انبیاء را لی گلی دی کتابون اسمانی را لی گلی دی دو علماء و دو دعوت و دو تبلیغ سلسلہ جاری کرے را دے طول غرض و غایت دار ہے چی بنی آدم دے چا بندہ جوڑشی دے اللہ بندہ جوڑشی نو کل چی چوک دے چا بندہ جوڑشی کل چی چوک دے اللہ بندہ جوڑشی نو دا آغا پا خلا باندے دا اللہ نا علوہ دا بنچا تعریف یو سڑے چی پیوی خیرنی خچنی جنے مینش مینا ملی دلی را چاچی لیدلی در گلاس پورتا که در آق بنوائی رشتیا بیوائی گلاسون پورتا که اسی شیخانی آقا ہے چی شگو کی اولا کوئی خواد نوائی کلاچے او سڑے یو چا باندی مینشی مجازی عشق یا جنہ باندی مینشی یا یو جنہ پیوالک باندی مینشی یا یو سڑے پخپل ورور یا پلار یا نکر یا چا سڑے دیر زیادہ مینوی اغبان دی مینش قانون دارے چی عاشق کلا ہم یو خصیپت دا غل پمخ کی اکڑیشی چی یو سڑی تا بادشاہوی چی یو کل معشوم راولا مشہور خبر چی کارغتا بادشاہوی نیو چی یو کل معشوم راولا وی کارغت لو خپل تک تور بچے والا راوست دا سوا خبر دا کسی مشہور ہے کنا دا مشہور او ناقوائے کنا مرد سے بیل خوپی نرازی اوری دلی منا لاس پورتا کشی اوری دلی منا ڈوگدارا دیرا اچھتا دا ذکر دیر دا خبر رسی دلی نرازی دا بل رو دا تاشتانه دا رسی دلی دا زیر این اچھتا دا خبری دان نتلی یو سڑی تا چهو آئی چه مالا خول معشوم راوالا یوی خزی تا چهو آئی چه مالا حسین ترین مشوم راوالا اگا خزی چه پتول دنیا کی ہو گرزی اگا تخپن بچی نخپل مشوم خکاری نخکاری ما ہوتا تا نخکاری اندارنگی کل چه سڑے عاشق شی نو دا حقت پا مخ کی چه تا صفتون ہوکی چه تو آئی چه در دنگ ورمیگ والا غٹو غٹو سترگو والا خکلو شندو والا اعلا زلفانو والا بہترین تنگی والا داسی یو سڑے چاہ روانی مرتے نمخ پٹائے اور دارنگی باخ کی غلام تے نمخونا پپانوں کی پٹائے مدار عاشق ذہن کی چوک چلی ہوں ہوئے گئے کیا داغت پا ذہن کی گرا نہ لیلا چلے گی نہ پکی مجنون چلے گی نہ پکی یوسف چلے گی نہ پکی زلیخا چلے گی نہ دو وقت لوئی حسینانے دا حق ذہن کی چلے گی نہ لیگی دیانا چلے گی نہ دا سے نور کل خزی چلے گی دا حق ذہن کی آگا پٹے چلے گی چھے آگا پر چھا باندے مائندے آگا چھے چھا سر منرا آگا چھے چھا سر محبت دے ذہن کی حق تاویگی دے وہی چیرہ دا سرے جوڑے زمان دا معشوقی صفت کے
داسې دا وکنه ده هلکه دا وکنه ده جواب به راکوی که ته په خدای یقین وساته چې زه ګوره لیونی وړي مولا یم چې زه به تاسو ته واخر دعوا وایم جواب به راکوی روټۍ یوازې ما نه ده خوړلې تاسو هم خوړلې ده الله یوازې ما نه دی منلی تاسو هم منلی دی ثواب یوازې زه نه غواړم تاسو هم غواړئ غواړئ که نه غواړئ مامي چې اوس راته پته ولګېده چې زه نارینهو له بیان کوم اول مې شک و ذهن نو په هر حال کله چې یو مجازي عاشق د دنیا د ونو د دنیا د یوې سندرې عاشق د دنیا د یوې عامې جنې عاشق هغه په مخ کې چې هر صفت کوي او هره یوه ادا چې ته غواړي د هغه ذهن کې به پټې د خپلې معشوقې چلیږي هغه به صفت صرف د خپلې معشوقې کوي ته چې ورته د هر چا صفتونه وکړي هغه یې منلو ته تیار او دا قانون دی چې مونږ تاسو په چا مینو په چا مینو چا سره مو مینه ده کله چې زمونږ دعوه دا ده چې زمونږ الله سره مینه ده مونږ چې کله دا کلمه ویلې ده اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو کس کلمه ویله هغه د خپلې علاقې یو ډاکو هغه په یوې جنې باندې مین و هره شپه به په ګلیو کوڅو کې هغې جنې پسې ګرځېده یوه ورځ پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې واوښته الله یې زړه کې واچوله کلمه د شهادت یې وویله پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته یې ووی ای د الله رسوله زه به جومات کې څه ناست یمه د پیرانو په شان ما له یو کار وښایه هغه ورته ووی چې مخکې دې څه کار کوو وی مخکې مې ډاکې اچولې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل اوس د اسلام دپاره ډاکې اچوه هغه حیران شو څه شي ډاکې اچوم ورته ویې زمونږ مسلمانان زمونږ صحابه خلقو تړلي وي هغه چې مسلمان شوي دي هر چا یو یو مسلمان تړلی دی هغوی باندې اذیتونه تېروي تکلیفونه ورکوي نو ته دا ګوره چې د چا په کور کې مومن تړلی دی نو د شپې ور اوړه هغه مسلمان د هتکړو نه راخلاصوه او مدینې ته یې راپټوه هغه روان دی یو صحابي پسې تللی د هغه خپله معشوقه یو څو ورځو نه ده پسې ګرځي یوه ورځ یې د شپې په سپوږمي په رڼا باندې ولیده چې دا خو فلانی را روان دی مخې ته وروته ورته وایي چې ته فلانی نه یې ورته چې یم نو هغه جنۍ مخکې ورتېرېږي و هغه هلک دې نه شاته ګیر لګولی دی جنۍ ور وړاندې کېږي هلک دې نه شاله ځي جنۍ ورته وایي چې څه چل دی ولې مخکې خو به ما تا نه شاته ګیر لګولو ته به ما پسې مخکې راتلې زما ملاقات تږی وي ته زما سره د ملاوېدو ترسېدې اوس ولې نه ملاوېږي هغه ورته وایي چې ما زما زړه نه ستا مینه وتلې ده زه په یو داسې ذات باندې مین شوی یم چې هغه د ټول کائنات خالق و مالک دی اے معشوقې زما زړه ته د هر ذات مینه کوزه شوې ده چې هغه د کتابونو رالېږلو والا دی هغه د تمام کائنات خالق دی هغه د تمام کائنات رازق دی نو هغه رب زما زړه ته کوز دی زه تا سره نور مینې کولو ته تیار نه یم زما زړه کې اډو ځای نشته د بلې مینې اے مسلمانه ته په رب باندې مینې چیغې وهې قرآن و سنت سره مینه د اشاعت جنډه دې لګولې ده د اشاعت د جنډې خو بل هېڅ مقصد نشته نه یې ووټ مقصد شته نه یې نوټ مقصد شته نه دا سیاسي جنډه ده نه دا قومي جنډه ده نه دا د عصبیت جنډه ده نه دا د بل یو تجارت جنډه ده که ده دا جنډه خو چې څوک هم وګوري هغه نه فوراً ذهن کې دا راځي چې دا د حق چا جنډه ده
چاوی اللہ طرف ترابلن کئی دا دا حق چا جندرا چدید محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم راوڑے قانون خلق تخائی دا دا حق چا جندرا چنا فرمان و نافرمان بردار جوڑا والغاری دا دا حق چا جندرا چھ مخلوق باندے مین شوی خلق تا دا سے انجکشن دا قرآن ہو لگئی چھ دا آغا سڑکے دننا مخلوق سرمین ختم شی یا یہ ہیر شی بلکہ چا سرمین شی چی اشاعت کی زان توائی چیز اشاعتی اما زد توحید و سنت منلو آلائما بلکہ زد قرآن منلو آلائما نبیا چی کلا مجمع کی ناستے اور یہ تقریر روان دے دو قرآن خبر روانا دا حدیث خبر روانا اگی دروازے باندے مدارا دے مفتی منیر شاکر مفتی جنور مطالعہ دے چنجو گلے در کون پکار دی کنگی پکار ایمان ہوا ہے پکار بھی کرنی پکار یہاں بول ہوا ہے پکار بھی کرنی پکار کم سرے چھے سہارنا تربے گا پورے دا لاد توحید چلے ہوئے دا محمد مصطفیٰ دا سنت چلے ہوئے قرآن و سنت سرا دا منی محبت چلے ہوئے اللہ باندے دا مینی دو چلے ہوئے آگا چھے بیایو مولا راشی چشے راشی مولا چشے مولا خودی جواب راکے مولا خودی معبود بئی مسجود بئی خالق دے مالک دے چشے دے پوسٹ و دو پوسٹ مجموعہ یو زمان استا پشان بندر ہے اللہ کہ اللہ تگرانی اللہ رضا کرئی جنت تبزی اور کہ اللہ ناراض کڑی جہنم تبزی بل سپکشتا اب مولا دا پارا قرآن در نریش دا اللہ آیاتنا کو بخولان دیکھے دا قرآن تقریر دا بخولان دیکھے دا اللہ خبری دا بخولان دیکھے دا اللہ کتاب موقوف شی 2 منٹوں پوری چلے ہوئے اور دعوے اللہ پلن کی خان راگلے اللہ منیر شاکر راگلے اللہ جیفلن کی خان راگلے دا سی زلفیلی خلد ماتا شاہ پر کم اخلا باندے چتاتا کم اخلا رب العالمین دا خپل کلام دا پارا در کڑے دا اور ضروریاتو دا پارا جواز در کڑے کم جبا چتالا اللہ دا خپل کتاب دا ویلو دا پارا در کڑے دا کم سڑ چتاتا پروردگار عالم دا خپل جان دا جائے ولو دا پارا در کڑے حق سڑتا دے ہم غیر اللہ کس کڑے جب باندے ہم دا غیر اللہ صفتو نہ گئی الفاظو کے ہم دا غیر اللہ صفتو نہ گئی پیمان وایا دا شرم خبر آنے نا شرم خبر اتسا شک نشتا چیز دا خبر کون پتا صبح خانے لگی ذکر چی طول بیمارانیو اور بیمار سڑیلے چی بیماری خواهی اغرانی خواه من طول بیمارانیو نو اللہ جل جلالہ تا پتوا چی دا خلق بسباب یا بہانی کئی یوا بہانا بدا کئی چی اللہ منتا پتا نوا یوا بہانا بدا کئی یا اللہ طولو خلقو دا کار کولو نو زکا ماہم کولو اللہ تا خدا ہر سا پتا خبر دیزے کی مانا رکوک دشوا چی اللہ دا ما کانو ما یکون عالم دے سر کرور کالا مخیز شویری چاہتا پتا دا سر کرور کالا رستو بچکی گی چاہتا پتا دا وہ ساہتا خبری ملیانو گڑے وڑے کری نوی جنی راگ لیو نوی دو دیکھے خلو اس ملیانو حق صفتنا چاہا دا اللہ صفتنو وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا حقا دا اللہ نونا حقا دا اللہ صفتنا چاہا دا اللہ صفاتو حقا سر خائدن الحمدللہ کی دی قرار کرے ہو چی صفتنا دا خدای توب چاہ لرخاص دی اللہ خاص اللہ لرخاص دی اس خبر بدلشوی قالی محمد طیب رحمہ اللہ زمند دیو بندیو محتمم ترشے اغبوی چھ اب زمانہ بدل گیا پہلے چراغ تلے اندھیرا ہوتا تھا اب بلب کے اوپر اندھیرا ہوتا ہے وہی اس حالات بدل لی مخ کے بدل دیوے لاندے تیاروا اس بلب دپاسا تیارا
لاندې او باندې کې فرق شته که نشته اوس هغه صفتونه چې کوم الله سره ښایېدل هغه صفتونه خلقو ملیانو له ورکړل هغه صفتونه یې پیرانو له ورکړل جومات کې دننه جومات د چا کور دی جماعت کی دننا دا اللہ پا کور کی دا اللہ دا کتاب پا مخبان دے خلق تدیو ویلی دی چرازے لکا دا اللہ خبر بکیگی دا رسول اللہ خبر بکیگی مخلوق تدی ہون چگل گولی دا اشتہار دے ہون لکلے چتا اللہ طرف تد بلنو اجتماع دا دعوت و تبلیغ اجتماع دا اللہ دا والی اجتماع اللہ پا کور کے دا اللہ پا کتاب مخبان دا اللہ پا مجمع کے دا مخلوق صفتونا کہے چہ دا خالق دا کتاب نمبر راشی نو چہ اللہ لوئی دے اللہ دا سے لوئی دے اللہ دا سے لوئی دے اللہ دا سے لوئی دے چہ ملاران نوزی دا اللہ لوئی ختمش دا لوئی دے دیتا لوئی کوڑو کے وائی مرا جواب پڑا کرے زخپویگم چه زمان خبری پتاسو خیل لگی خلق باندی صفتونا خلگی چه ہوئی چه مرد تاسو پا خودر سخمائن خلگی اگر پڑکے گئے من لمدہ چل رازی دا خبری من تم رازی خدا فیدہ دا خبری بتاسو خبر کی تباہ کی کدا خبری حکم دا بتاسو حشر کی تباہ کی اید جماعت شاعت و توحید و سننا والا خصوصاً پنچ پیریانو توائم تاسو خود چگی واحد چه منگا پا اللہ مہنیو مراد اللہ کتاب دا کائنات نلوئے نو دا اللہ کتاب چه دا اللہ پا کوٹ کی لوستلے کی گی یو مولا گوٹ کہہ رائشی دا اللہ خبر پاتی شی اور دا مولا گوٹ کی خبر شروع شی چه مفتی منیر راگلے اللہ مفتی منیر راگلے دا سی ظل پیری نو پا ایمان وایا چه مفتی منیر لوئے دے کا اللہ لوئے دے درو بائے دروغ وای تاخویل چه بهار راشی زبدرشم دروغ جن و بهار تیر شو ترا نغلی تم تو کہتے تھے رونے سے بدلیں گے نصیب تمہاری اس بات نے مجھے زندگی بھر رونے نہ دیا اے مولانا صاحب دستا دغلپن میں جڑوی دا ولی دا سے دغلپن کہے دا اللہ کتاب سرا نشتا گل دبرلیانونا نشتا گل غامیانونا نشتا گل دنور جماعتنونا ودو جماعت شاعت توحید و سننا خلقو دا خو حق جماعت تے کہ دیکھی خالص دا اللہ خبر کی گی دیکھی خالص دا محمد مصطفیٰ خبر کی گی دیکھی خالص دا اللہ دین بیانولے کی گی زمانگا مشرانو دا دی بنیاد خالص دا دے دا پارے خیو چی دین کی کمی کمزوری خبر راگلی کم افراط و تفرید خلق شکار شوی عقیدہ کے افراط و تفرید دے اعمالو کے افراط و تفرید دے خلقو کی گندگیانی راگلی چی دینا دا خلقو ذہنونا صفاشی او دے ذہنونو تا دا چا خبر کزشی اللہ تا پتوا دا صفتنا ما کانو ما یکون صفت خدا اللہ ہے اس مخلوق لملاو شوئے اس دا صفتنا دا مخلوق کے گی اللہ جل جلالہ دا غدوار و بہانو جواب دے آیاتنو کی کڑے یو دا دے خبری جواب چھے اللہ منتا پتہ نوا دویم دا دے خبر جواب چھے الہ العالمین من مخکے زمانگا مولیانو زمانگا مشرانو زمانگا شیخانو زمانگا بزرگانو زمانگا پلارانو زمانگا نکونو دا سے کول نزکا منگم کول من دا کوئی نزیات نپوئیگو اللہ فرمائی چھے کلمہ بنی آدم پیدا کرو اور آدم علیہ السلام دو شان میں پیدا کر اور دو مچھو میں گو پشان میں پیدا کرل اور بیامی دویلہ شکل ورکر اور بیامی دویلہ دو گویا ہے طاقت ورکر بیامی دو طول
انسانیت نه پوښتنه وکړه چې انسانیت چې سبا دې ګیلنې چې ما خو رب نه وپېژندلې مړه پلارو نیکه غولولی وما مړه مولیانو غولولی وما الله فرمایي وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم الله فرمائے ما آدم علیہ السلام دشانا دا طور بنی آدم پیدا کرل بیا میں دا ہوئینا اقرار واغستو جانونو باندی میں پخپل گواہان کرل اقرار ہوکو زستا سو رب یماو کنا مانا علاوہ مبلچو کربشتا نشتا اے اللہ تزمنگ ربی قالو بلا شاہدنا اے اللہ من پدی خبر باندک لک مہر لگولے منگا کلکا وعدہ دیا اللہ زمنگا اقرار دے چھ زمنگ رب تی اے اللہ تاب من پروردگارا ستا صفتنا بکو ستانا سوا بدا بلچا صفتنا نکو اے اللہ ستا صفات بلور کول خودیر لری خبرنا پروردگار عالمان نفس صفتنا بو منگا خلق نکو منگا تابان دی مینیو اے اللہ چستا صفت کی پروردگارا زمن زړه خوشاليږي کم مجلس کې چې د مخلوق صفت کېږي هغه مجلس د غیر الله د پاره منعقد دی هغې نه به یا الله من پاسو الله فرمایي ان تقولوا یوم القیامة انا كنا عن هذا غافلين ځکه مې درنه دا عهد واخیسته ځکه مې تاسو په خپل ځانونو باندې ګواهان کړئ دا عهد و اقرار مې ځکه درنه واخیسته هسې نه چې په ورځ د قیامت باندې ووایئ چې الله موږ ته خو پته نه وه موږ خو نه وو خبر جي او تقولوا انما اشرك آباؤنا اللہ فرمائی جکا مدرن قول و اقرار واغستا چی سبا داو نوائے چی اللہ دا شرک زمنگا مشرانو کو شرک ہوتا نوائی اسی اللہ شرک ورطا وائی زکا چی دے شرک من ورطا چوائی یا اللہ دا دا مریانو منا یا اللہ دا دا علماء و اکرام یا اللہ دا دا مشرانو احترام من دا مشرانو نزدکڑے او تقولوا انما اشرك آباؤنا من قبل اللہ فرمائی چھ دا سنمی چھ تاسو سبا دا بہاناو کے چھ اے اللہ دا خزمن مشرانو دا کار کرو وَكُنَّا ذُرِّيَّةً مِّن بَعْدِهِمْ أَفَتُهْلِكُنَا بِمَا فَعَلَ الْمُبْطِلُونَ اے اللہ دا بلپ گنام ولی وجنی اللہ دا خمنتا مشرانو ندا طریقہ پاتے وا اللہ فرمی چی دا بانا مخینا ختمہ نپا مشرانو باند اخلاسے گی نپا نکنو باند اخلاسے گی نانا نپا بابا گانو باند اخلاسے گی نپا امیتو باند اخلاسے گی چی اللہ زغمیو ماتا پتا نوا نا ماتانا آغا پو ازل کی اقرار آغستے ہو عقل مدر کھڑے ہو اغینا علاوہ دا اللہ کتاب درگلے ہو جماعت شاعت و توحید و سننا خوار و فقیران ملیان ٹک پہ غلطیانے کمزوریانے پخپل زے مطالب سہارو بگاد اللہ کتاب بیانولو نور خلق و بدر تنور کتابو نویلی نور خلق و بدر تنوری کسی رکڑی کلا موسیٰ علیہ السلام دریاب باندی پوری کی کلا تینا فرعون پارتی کی کلا ویچی بڑے نوح علیہ السلام طوفان کی دا سے وشوا کلا ویچی موسیٰ علیہ السلام کوئی ترتتلو یوی خزیت تپوسو کچھ زما اللہ نا تپوسو کچھ زما اولاد بکی گی ہوکنا اللہ ورطا ہوئی چنوے کی گی دو دی پلوح محفوظ کی اور اولاد نشتا گئے دیو ملنگ پخلبان دی ورکل عیاضو باللہ خلق و بدر تا دامن گڑت کی سیکڑی و دی جماعت شاعت و توحید و سننا دی خوار و فقیرانو ملیانو خوصا ہارو بگا در تا چشے بیانولو چشے بیانولو قالوا أصحاب الشمال تشي بيان ولو الله أكبر بحنا
اللہ فرمائی وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ پروردگار عالم خو دا سے خیستہ بیانات گئی اللہ خدا سے توحید کھور کھور کر بیانی اللہ خو مسئلہ دا سے بیانی چی غبار پکی ہر شک پکی نپاتی کی گی دید پارے بیانی چکی دیشی داخل کم طرف تترے واپس شی دا کم ناروا طرف تے سچن تریوی واپس شی امونیر شاکر باندی چی مین دی دو دی پزے باندی پچا باندی مین شی شاعران چه دا مفتی منیر شاکر تعریفو نکی لعلهم یرجعون کہ دیشی چی دوی رواوڑی دا تعریفو نونا دا چا تعریفو نبایان کی زمان دا سٹیج سے گٹری پا خلقے چه دا رب العالمین صفتو نوی اور زمان صفت چه پہ باندی نوی لنڈا نما اخلی چه بئی بیان بکئی مفتی منیر شاکر راغلے بس خبرہ ختم دینا آخوا نور خبری چه سمرہ کئی واللہ چه دروخ کئی چه کئی علامت القہر والدہر والقہر والغضب سمرہ خبری چه کئی واللہ چه دروخی کئی او دروخ پر سٹیج باندی خنوی اللہ بے درنا پختن کئی دیکھ شک نشتا چستا مینا منصرد توحید پا وجہ باندی دا داسد شاعران مینا ہند توحید پا وجہ باندی دا خنانا پتی خبرو باندی دیر عشقونا داسے کلچی سڑے دا دیری مینیو دا خواہش پا وجہ یو زیتلال شی اللہ رنیس داسی بنے کو نبکو انشاءاللہ لکا خبرات بیا پروردگار عالم پا آخر کی واقعہ بیانی اگیتا اشارہ کڑے دا آخری خبری کن اللہ فرمائی چھے اے پیغمبرہ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ اے پیغمبرہ دی خلق لگدہ حقولا خبروں کا چاہاں ننا دیر کارونا مخی تیر شوئے آغا پو یہودو کے لوی عالمو اغلا اللہ دا کتاب دا آیاتو علم ورکڑے ہو اسم اعظم پا بارے کی چکم روایات تھی چھ بلعام بین باورات دا سی اسم اعظم یادو روایت ثابت ندی بارحال خلقوی شعور سردہ سے لوی عالمو اللہ فرمائی دا حق عالم خبرہ ولو کا چاہا دیر لوی عالمو اغلا دا اللہ پاک دا وقت اسمانی کتابون و علم ورکڑے ہو آتیناو آیاتنا کلک مولاو لوی عاملو لوی عالمو اللہ فرمائی فانسلخ منہا وطلد دے ہر سنا بس دے وقت نبی اتباع ونکڑا اگا آسمانی کتابوں باندے عمل ونکڑ یو بادشاہ یاد یو غٹ سنی پو بہکاوے کراغے اگر روز خبری اترے یا تخفی و تحائف یا دو دنیا سے خواندو مزے اور وچکلا انگم چی چمرہ سپتون دو مخلوق کو دے یو سڑی دو خوشالے دے پارے آگو ہمدہ سے دے چاہ دا رازی کولو دا پارا دے چاہ دا خوش آمدی دا پارا دے چاہ دا خوش آلولو دا پارا آگو دا اللہ کتاب پرے خود دا اللہ قوانینی پرے خود دنیا طرف تروان شو شیطان ایک لک مل گرے شو ناگا دا لو علماء پزے باندے دا غاویانو نجوش اللہ جل جلالو ہوا غطا دستی مثال ورکڑے اللہ فرمائی رستوئی ان تحمل مثلہ کمثل الکلب ہر سمرہ لوی عالم بھی ہر سمرہ لوی کلمہ دے ویلہ کلا چھتا دا اللہ دی کتاب نلری شوی کلا چھتا دا وقت پیغمبر خبری ونمانر خواہشاتو پس روان شوی نو دیتا یاد کا دا آیاتنا فانسلخ منہا انسلاخ چھ سڑے دا ساروینت سرمنو باسی دا سے دا ہر سنا ہوا تھا ہر شے پرے خودل دنیا طرف تروان شا اللہ فرمائی وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ
إلى الأرض زمکی طرف تا تجزے طرف تا دنیا طرف تا مائل شا واتبع هواهو اور اخبر خواہشاتو تابداری شروع کرا دزر کے چکتا خو اکرام دے دا خو احترام دے جیتا خو پلانے دے اے مولیانو دا دے ورز نویرے گے کمی ورز باندے با چا اللہ دا زرے زرے حساب گئی واللہ استاد خلے د شوندو خوځېدل حرکات خو پرېږده دننه زړه کې کیفیاتو پوښتنه دی وموشي هغه هم هغه نه پټ نه دي هسې په خولې باندې د الله د لویۍ چغې او بیا الله د کتاب نه لرې منډه وهل څومره خلک به وي دا ګیر چکر دي د الله کتاب چې بیانېږي عوامو سره ملیانو سره وخت نه وي چې ورشي کښېني عزیزانو دا ډېر مهم کتاب دی څه شی دی دا کمی خبری چه منگو که دا پا منگلی نازلی شوی دا دے کے نازلی دی چی شتا نازلی شوی دی دا زمن خبری نوی دا دے دا اللہ کلام خبری دا خو زمن دا کمزوری و ناپاکا خلدا چه دا خبری با لگی کمزوری وطنی دا دیری خکولی خبری کدا لگا نور خکولی خلو وغگیگی پا دے خبرو باندی دا خبری با دینا هم زیادی خوندور اخکاری اللہ دی من کی دا سے خل پیدا کی عزیزان اصل شیع قرآن دی چه شیع دی یهود و نسواراو زمانون دا کوشش تے چه قوم کی دی ہر سوی اعمال دیوی ذکرون دیوی فکرون دیوی خلق دی ہر چکای نفلون دیر کوا امریکہ کی ہم نفلون پابندی نشتشتا برطانیہ کی و اسرائیلو کی ہم پا نفلون پابندی نشتا آغوی چه اصل دشمنان دی دا اللہ دے کتاب دشمنان دی کوشش کئی چه زمانگا تعلیمی نظام کے آغا آیاتنا کمو کے چه دا اللہ توحید دے کمو کے چه جہاد دے وہی چه مسلمان چه آگے نا محروم شی اگر دا مقصد خبری کے اوپاسی مومن مسلمان نن نچور رسنیم سوکالا مخ کے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیصر و کسرانا حکومتون آبستی ہوئی ابو بکر عمر عثمان و علی معاویہ و یزید دغو خلقو چه پا دنیا باندے دے اسلام جنڈا لگا والے وا ٹیکنالوجی پا وجہ لگا والے وا جواب راکوئی ٹینکونو جازونو پا وجہ لگا والے وا اسلحہ کی دغوی ندازیاتو دقا قرآنو چه دی قرآن باندے دغو خلقو کلکی منگولی نخلا والے وی وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا اغوی تا اللہ ویلی چه قرآن کلا کراؤنی سے اور اغوی قرآن دا سرانے والے ہو چه حدیث و متعلق ہم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه مزا وفات شم ما نرست بڑیر قسم روایتون واورے خدا سو تجکلا ہم زمان خبر چوک پیش کی دا اللہ پا کتاب پیش کے دا اللہ کتاب سارا برابر آوا زما خبر را او کدا اللہ کتاب سره ٹکراو پڑا زما خبر را دا اللہ کتاب پا حدیث و سنت باندے ہم حاکم دے نن دا سے حال طرح سے دلے رہے کتاب دا اللہ او دا رشتیا خبر کم ملیان دیرے کمی رشتیا ہوئی دا قرآن دا سے مقام طرح سے دلے رہے چھے نن قرآن محکوم دے دا مولا دا خبر ہم محکوم دے دا پیغمبر حدیث خو پریگ دا آقا خو خود تے اچھت شوی دی چھے دیو عام مولا دیو عام بزرگ اخوال خلق راک لی دو اللہ کتاب ورلاندی کئی وغبی باندی کئی یہ دانن جگڑا دا جوندے دے ہو کمڑ دے اولیاء جوندی دی ہو کمڑ دی قرآن خودو بیشمار آیتون کے مڑو تمڑے میں ہی کم جون چھے قرآن بل احیاء سر ذکر کرے آگے جون نخوڑو سے انکار نشتا اونا آگے جون دنیا سر سے تعلق ہے دنیا سر سے تعلق اخو برزخی و اخروی جوند ہے اللہ اعلا و اعلا ترین جوند ورکولیشی پیغمبر علیہ السلام چھتک پا خاورو کے وسوی پا جنت کے ولی نمانے یو سڑے وئی چھ جناب محمد مصطفیٰ با جنتونو کے دے تو وئی جناب دکا خاورو کے دے اور پا دی خبر زور ورکئی اور دا اللہ کتاب محکوم کئی اور آغا اخبار احاد ورباندے حاکم کئی آغا اخبار احاد
چې په هغې کې راغلي دي چې الانبیاء احیاء فی قبورهم یصلون یرزقون فلان او فلان قسم قسم الفاظ راغلي دي د الله کتاب آیاتونه اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون کل من علیها فان وغیره وغیره دا ټول تینا لاندې دي او روایات دې پې ورباندې کړي مولیانو نن سبا یکسر قرآن شاته غورځولی دی څه شی کړی دی عوامو تاسو نه اپیل دی چې شاته یې مه غورځوئ زموږ د اشاعت جلسو کې تاسو ته چا ویلي دي چې موږ له ووټ راکړې رښتیا ووایه جواب خو راکوئ تاسو ته چا ویلي دي چې موږ له ځمکې جایدادونه او پیسې راکړې تاسو ته چا ویلي دي چې زما ولا پلانی کتاب دی او زه ځمه چې هغه زما کتاب چاپ شوی دی بار پروت دی هغه والی ویلي دي چاته تاسو ته موږ دا وایو چې د الله هغه کتاب چې ستا په کور کې ستا الماری کې پروت دی او ګردون والی ګردونو دا مطلب نه دی چې ګنې دا دوړي پې پرتې دي ډېر خلک دا وایي چې دا دی صفا دی دوړو مطلب دا دی چې ستا په عقیده کې ستا په اعمالو کې نورو خبرو ځای نیولی دی او د الله خبرې پکې ورکې شوي که دا د الله کتاب وي ستاسو دا ایمان وي چې دا د الله کتاب دی نو نن د الله په دې کور کې دا وعده وکړئ چې ای الله نن نه پس به ستا دا کتاب لولو انشاءالله په معنې سره لاسونه پورته لاسونه پورته کړي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین الله دې وکړي چې دا خبرې ستاسو ذهن ته کوزې شي دا ضروري خبرې دي دا اهمې خبرې دي ترخیص دي دې کې شک نشته د الله د کتاب خبره چې روانې ګوره داسې ځانونه جوړ کړي دا ناست خلک تاسو د الله په مخ کې مونږ سره الله سره مونږ وعده کړې ده چې کله د الله خبره کېږي د الله خبره روانه وي لوی نه لوی سړی چې مجموعې ته راننوځي چې هغه حیران شي چې وایي چې زه په چاړو ونه لیدم داسې به کوئ که نه به کوئ لاس پورته کې انشاءالله ځان سره کېږده کلکه وعده وکړئ واخر